د برتانوی وزیر صحت تا خپل سیکرټری دا کوکه اغستل ګران پر وتل ځکه چې وزیر صحت د سماجی فاصله اصول مات کړي او خپل سیکرټری خپل کړي دا د دغه منظر تصویران برتانوی پریس کې وایرل شوې دي د کم نه پاس چې وزیر صحت میټنګوک استعفا ورکړي دا د بورس جانسن کابینه اهم وزیر او د کرونا خلاف مبارزه کې پیش میټنګوک هغه وخت د سخت او امیر د عمل سره مخ شوې کله چې داغه داسې تصویران وایرل شوې دي په کوم چې کې چې هغه خپل زنانه سیکرټری خپل کړي دا یعنی کوکه ته اغست دا برتانوی پریس ته میټنګوک په دغه عمل سخت تنقید کړي ځکه چې برتانیا کې د سماجی فاصله سخت اصول لاګو دي د دغه عمل باندې ځکه هم تنقید شوی چې هغه یو واده شوی کس ته او درې بچي هم لري د رای عام ادبونه پاس وزیر صحت خپل سوکه پرې خو دې دا استعفا ورکړي دا